د جلال آباد ښار په نازو انالیسه کې د ماشوم د ورځې په مناسبت د تشبث نندرتون جوړ شو. د نازو انالیسیز د کوونکي وایي له دغه نندرتونه یې هدف د ماشوم ورځې منزل او د خپلو وړتیاو ښودل دي. دا موږ ته دې سره کومک کوي چې تر څو موږ په راتلونکي کې د اقتصاد کله چې یعنې سوداګري کوو د دې په برخه کې موږ سره مرسته کوي چې یعنې موږ وکولی شو په کومه طریقه یعنې سوداګري وکړو. د نازو انالیسی د ولسم ټولګي زده کوونکي وایي د تشبث مضمون د لوست له برکته اوس کولی شي چې کار او اقتصادي پرمختګ وکړي. دا پروګرام د تشبث له مضمون لخوا د متشبثینو لپاره کېږي. متشبثین هغه کسان ته ویل کېږي څوک چې استعدادونه لري خو بلکې هغه نشي ښکاره کولی، او د تشبث مضمون په واسطه موږ کولی شو د هغه کسان چې استعدادونه پټ دي او نشي کولی دا جرأت نه لري چې نور ته خپل استعدادونه ښکاره کړي، هغه په دې پروګرام کې ښکاره کړو. د نازو انا د لیسی مدیره وایي زده کوونکو یې نن وښوده چې د خپلې ټولنې او کورنۍ د اقتصادي پیاوړتیا لپاره چمتو دي. دوی خود کفا کېږي چې موږ څنګه کولی شو چې خپله مفکوره په کار واچو، د خپل ذهن نه کوم کارونه موږ ترسره کړو تر څو زموږ د ټولنې تقاضا وي، اړتیا وي او مشکلات څنګه په کوم انداز موږ حلولی شو. اخوا د ننګرهار د ښوونې او روزنې ریاست مسؤلین وایي دوی غواړي دغه ډول پروګرامونه چې د زده کوونکو د تجربو په زیاتوالي کې اغیزمن دي لا وغځوي. دغه یو جشن دی، یو غونډه ده، خوشحالي ورځ ده چې موږ خپل ماشومان لمانځو. همدارنګه موږ په نتو لیسو کې مدیران او معاونین هم معرفي کړو چې دا زموږ دغه د ماشومان د راتلونکي دپاره چې دوی وپوښي کړي چې څنګه کوی چې مدیریت وکړي چې ریاست وکړي دا ټولو وکتل او ټوله یو خوشحالي وکړه. د ننګرهار د ښوونې او روزنې ریاست د مسؤلینو د معلوماتو له مخې په پام کې ده چې په هرو دریو میاشتو کې یو ځل په لیسو کې د تشبث مضمون دغه ډول نندرتونونه جوړ کړي څو زده کوونکي پکې خپلې وړتیاوې وښيي.